أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم طول نمخ کی خبر دادا چمخ کی آیات کی بھی خاص اللہ پہ اختیار کی پہ طاقت کی پہ وس کی سچ پہ آسمان کی دی اور سچ پہ زمکہ کی دی اختیار ام آگا دے داغا دے وس ام داغا دے مرضی ام داغا دا ناغا خپل پہ مرضی منی دا خلقو دا فائدی دا پارا حکمونش رالی گی پاگی کی یو حکم دا دے چتانہ تپوس کی ببارد زنانوں کی تاس با یو خبر من ازان مختصر قولی پوہ کئی لتاس دواسا نش جاہلیت کی با زنانوں سرا دو دری قسم ظلمو نکی در یو ظلم بور سر دا کی در چی زنانہ بڑی ری کمزوری گرنے لکی لیا اول نخو بی پوڑی کوالی وجلی اول نخو بی پوڑی کوالی بیا با چی کل الوئی شلی نو چی یتیمانانی باوی یتیمانانی نو دا باغو منی یو اسم زنانا با دیر حیثیت نو چی یتیمی بیوی حیثیت بیو لنورو ما ختم نو یتیمانانو با اولنا میراس کی بولا حسن ورکولا یتیمانانو لو ما عام زنانو لو ما لکه دی منی منگو ما عمل کو دا اگو چی دا دین پریخو دا سنو پریخو چو پیو دا می پریخو دا ضرور یو شی پریخو دا پریخو دا لکه منگو سم زنانو لو میراس کی سو ورکو سوک ورکی اگر چاو کو اختلانو اول نبا دارونا طول اگو سر امروان شی او که مطلب داده که بعضی پا گدا سیدی که تول ورکی اگر ازز مکو سر سی چل کو ما خدای دی بتا پلا تن در گوله که خمالی داقا ککوری بار اختلا داقا ما با یرین از ما برخ بنا رو که داو سخ برا دا بارال نو اگو چی کم کارونو کل دا پی یو دمونو پری خیر زان نیچی دین جول کرده لکه تاس دین منگو هم جول کرده لکه زمان پا دی مڑی کی پا ودونی کی چکم رسمونه دی دا مزان دین نیچ جول کرده یو سره پریدی امنا که پریدی نو جنگ بوکی لکه مثال پتور منی اوس خو الحمدلله لگه لگه گزاره او شلا او سم نه داشی خلق دا غسل اختم خیرات او سم که خو غسل اختم تکی دن وقت کرلی نو منگا ویو چی سره تا دا خیرات او که او مالا چی کم دی تردی مره بر را خطل لیاغا ما مراوا خپل گوان که غریب گورا یو محتاج گورا یو یتیم یو کند او گورا اگو کرا یو توڑا چاول یو توڑا توڑی وڑاو یو ڈالڈا سیشه وقل اگو کرا ورک کرنی نجی دوار کو مخو دی منی با نومو نشی زخو نوم کول قوارم چه خلا کوئی پلان کی پلار پسی خیراتو کو نکه پسی خیراتو کو می خواب پینز بیزی و حتل از گردی علا لکنی زخو دا کول قوارم زخو خیرات مقصد نده او حتی که زمگل اقی که داسی دقت یو داسی خبری زیت رسی دلیم دا چی ما یو کستاوی چی یر مطلب دا تا دا کار که دا ناجائز ده دا مکوا نو بارا لغمات داوی چی آخر تا پتا دا ناجائز ده زپی پیگم بی دوم زوم پیگم دا ناجائز ده نو میں تھی نم لکھیں او کن نم لکھوں کرنا نم لکھوں بلکل نم لکھوں ما ماں تا پتہ دی کہ سواب نیش دے ناجائز دے نو میں پتہ دی پسی منی غریب دغاو کنو سنگ بے نا نا آگے کن نم نیش دے بے ازا وہ غریب شپی ہو پتہ توڑا لواخ مال تبار کم آگے کسی دے چلو شدہ چا ماتا ہوئی چے بیان کسی دا سی خوال ہو کا دغا دغا نکوم سا میں ٹک شو بیا بارا دی حد تا منگ رسی دی دیو نو آقا مخکنی چا احلان هم دقا سیو سب نور چی شیخ نو دقا زمو چانستان هم خبر بین مانا لدین بین مانا وش چی منگ نمانو نو آقو با سر میراس زنانو لو میراس نوار کو نمبر ایک سی چی بین نوار کو
یتیمانانو به چې څوک مړ شو نو یتیمانو خو دغه ته وایي چې پلار مړ شي چې بېرته مال پاتې شي هغه خو به سره نه ورکوو بیا به یتیمانانو سره چې نکاح کوو نو مهر به هم نه ورکوو پرېږده دا دوله به مهرونه چا ورکړ دي نو اوس ځان له به موږ سوچو چې موږ زموږ په دې معاشره کې مهر ختم شوی دی هېڅوک نه ورکوي لکه مطلب دا ده ډېر الا ماشاءالله حالانکه موږ ورته وویو چې دا شی دومره ږدی دا واجب دی واجب دی واجب دی دا ورکول غواړي خو ته پرې نوم غواړي وکړه وروسته بیا ګورو نو بیا څوک ورکوي نو دا هغو دا شی هم پرېښی و درېیم کار دا و چې د ښځو نفقه چې کومه وه خرچه ښځو باندې خرچه چې کومه وه لکه مثال په طور باندې جینۍ چې څو پورې پلار کړه ده واده شوی نه ده د دې خرچه چې پلار یې ژوندی دی او کار والا دی پلار باندې واجب ده که رونه یې کار کوي په رونو واجب ده چې کله واده شو نو په خوان پیټه د خوان اوږې ته وختله نو اوس خرچه په چا راغله په خوان راغله دا خرچه به یې نه ورکوله دا یوه خبره شوله چې کله به دا چل شو نو د دې صورت په اول کې الله پاک مخکې درېیم آیات کې غالبا یا سویم آیات کې الله پاک وایي چې وآتوا الیتامی اموالهم یتیمانانو له د هغو مالونه ورکوئ د هغو مالونو کې اخوا دېخوا مه کوئ او هلته الله پاک بالقسط لفظ هم ویل دی وان خفتم الله تقسطوا فی الیتاما تاسو یتیمانانو کې انصاف نشئ کولی تاسو دینه یریږئ نو بیا سی چلو کې د هلته مسله پیش کړه دې خبره باندې پوه شوئ چې هغو به څو کارونه کول اولنه به زنانه سره وژلي پرېښودلې به نه ولکه پاتې به شولې بیا به چې د زنانه نه پلار مړ شو جنین او پلار مړ شو ماشوم پات شو هغه معاشره کې خو سرتور بو یا بے سہارا بشولا بیا به د غیلی میراث نه ورکو بیا به چې واده کولې د یتیم نو دغه به نه ورکو دا مہر به نه ورکو او چې مہر به خرچه به نه کړو اوس یتیمانان به څو قسم منی بو دو یتیم جنکه یو په دوه قسم یو قسم منی یو قسم هغه یتیم جنکه وي چې هغه مطلب دا دی مالدار دی مال پاتې شي او مطلب شکل صورت نوم خسته دي نو بیا ورته دو پخپل یاره دي سبا بس دا بخپل الک لز په نکاح کمه لکه بس پر کور کې خبره پات شي بس زمونږ یتیم دا زمونږ ته پات شو دیم هغه یتیمانانی چې غسر مال نو پلار به مال نو پات شي او خسته بم نوي ټیک شو جو هغه به پخپلم نا غستري بل چاته بم نو پر خودلی دریم هغه یتیمانانی چې غو به مال ډیر خو خسته بنوي نو مال خو به زه غوښتله چې دا ما واغستلی خوالته خسته نه دي چې چلو کور سره نو بیا به نه په خپل اغستله نه به بل ته پرېښودله دا ظلمونه به کېده اوس پوه شو په دې ټولو خبرو باندې نو الله پاک اوس وایي چې نبی علیه الصلاة والسلام ته وایي چې یستفتونک تا نه تپوس کوي څه چل کوي او دا حکم د الله نو نه په تورات کې نه په انجیل کې دا دوه چې زنانو سره کم کار کوو دا د دوه معاشري په خپله جوړ کړو دا د خلقو په خپله لکه زمون په دې معاشره کې څومره ظلمونه دي دا موږ په خپل جوړ کړی دا خو الله نه ویلي نو الله وایي تا نه تپوس کوي تا نه یستفتونک تا نه طلب د فتوی کوي فتوا یعنی فتوا د فتا نه ده فتا ځوان ته وایي کله چې یو سړی یو مسله ځوان معنی طاقتور مضبوط کړه اوس یو سړی د مونځ کړدی مونځ کې خطا شی دی نو دې کمزوری شی دی شک راغلی اوس خو چې کله چا نه تپوس وکړو غواړ د مسله وکړه دی ټیک شو اوس سړی ما صحیح مونځ کړ دی ځوان شو برابر شو طاقتور شو دغې د فتوا وایي نو الله وایي تا نه تپوس کوي په باره د څه شي کې فی النساء په باره د ښځو کې قل ورته ووایه الله یفتیکم مفتی الله دی الله الله ستاسو له فتوا راکوي الله تاسو له فتوا معنی پوخ حکم فتوا معنی پوخ کلک مضبوط مسالہ مضبوطه مسالہ مضبوط حکم در راکی فی نه پدی خبره کی و ما یتلا واغ چ رستلگی علیکم پتا سو منی فی کتاب پیدی کتاب کی قران کی پیدی صورت کی جگہ میں خبر جو پس کی فی یتام النساء بارد یتیمانانو النساء جنکی النساء اور پس یہ بول بلدان دوست راضی ندی جن جنکی شو یتیمانانی جنکی اللہ تیاغ جنکی چی لا تؤتونهن تاسو نو ورکوي دوله تاسو شیشه ما هغه شی کتبا چې مقرر شوی دی فرض شوی دی ضروری شوی دی لهن دو دی پاره لهن نو جنه خرچه مطلب دا واجب ده کنه واجب جنه چکور ده خرچه واجب ده کنه نکاح وسره شو مهر واجب ده کنه میراث کیسه واجب ده کنه واجب شی دا مقرر شی دی دو دی پاره وترغبونا ترغبونا دو معنی کیږي یو معنا هته شي کړ د بهر دو معنی برته وتر توجه ما ته وای توجه ما ته وتر غبونا یو معنا ده چې تاسو
واري تاسو رغبت كواي تاسو مينة كواي تم چاہتے ہو تاسو واري چه ان تنجحوهن چه تاسو دوسرا نکاوك يو مانا دادا دا علا چه دا دي مال پورا دي و شکل صورت سروما برابر دا نو بے تاسو نکا واري چه ما دي سر نکاوك رئي ولیکن چه کلا شکل صورت سر برابر ندا معلوم نو وترغبون مانا داوم دا چه تاسو مخارا وای سيشي مخارا وای دا خدا تاسو دا بلا مانا وكي دا دي مانا دا سو كلا كسايا چه كلا تكيشي او با پراتينو سليز رسو غاري چه دا او بما دا ترغبون دقا مانا دا چه ستاسو جنو غاري چه انتن كحوهن چه تاسو دو سر نيكاو كي دي اپر يو خبر خلاص شولا والمستضعفين اغا كمزوري والمستضعفين دا تكي مخي ترسي دي كنا كمزوري من البلدان ماشومان بچی گورا یتیمانان دو قسم من دیگه نه کم کم یو مالا رو چی شو جنسیم دو قسم من دی جنکه علاکان جنکه نو جنکو خبر او کلو علاکانو خبر کی والمستضعفین اغا کمزوری من البلدان د بچونا اغا یتیمانان پاتشی دی تا تروار پاتشی دی خوره پاتشی دی بل پاتشی دی یا عام بچی دی نو ام مراد دستان دی خود پردی دی خپل دیالو دی نو خود پردی دی ماشومان اس ماشوم چې دی سپیری دی کنه دی نو الله وی چې مل ولدان د بشونه و ان تقوم تاسو کلک شه تقوم معنا ودرېګي تقوم معنا ودرېګي ودرېدل دی ته ویل کیږي لکه مثال په تاسو اګه ته دی یتیم حق تلاسکا یتیم حق ته لاسکا چې سره یعنی مطلب دا دی تاسو داغه په سر ودرېګي لکه مطلب مونږ چوي زمون په سر پلانکی دی پلانکی پسر ولار دنو رشتی خو پسر نی ولار دنو داغا دا حق دا پارا پتھلا داغا دا حق دا پارا ولاری داغا دا حق دا پارا تقوم مانم دادا چی تاسو دی یتیمانانو دا حق دا پارا ودری گئی کلک شای چک شا وان تقومو او تاسو ودری گئی دا دا قرآن حکم دی خان لیل یتاما دا پارا دی یتیمانانو بالقسط پہ انصاف سرا بالقسط داغو حق اغو تا ملاوشی داغو مال ملاوشی داغو میراث ملاوشی که جنکی داغو مهر ملاوشی او کدغی داغو کور ملاوشی ار چه چه اغو تا ملاوشی خان نو اللہ ویجی تاسو کرا دا کارونه اکلو وما تفعلو من خیر تاسو چی کم یو نیکی کوای تاسو چی کم یو نیکی کوای کدا نیکی اکلا دا دیخو اللہ حکمو که چی تاسو ودری گئی تاسو ودری گئی تیمان خود دین علاوه چی تاسو کم یو نیکی کوای فإن الله كان به عليما الله پاک استا په هر نیکای پر رگ رگ منی زپوه د نیکای په د نیکای په هن او هن کې سفر کوي کوم ځای کې ده پس دې یفتیکم فيهن ها دا اوس دې کې دې ته موږ کنه حروف جار ورته موږ دا چې کله راشن دې به زیر ورکی دې ته موږ حروف با او تا او کاف لم دې په عربی اصول ویلې کی عربی اصول لکه څنګه ګرامري فيهن هذا في راغل دا كار في كر او او دا كار في كر دي داخلكم فوق دا بس خبرو من مثال تاع صور سنغا داخلكم فوق بدي خبرو من دا قسيم فتا والله اكبر دا قران سوي ما كيجي تجي تير شو دي خلق باب دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دراتلون مخكبه دوكين استل كنا او دواغاني بيقولي اغا دواغاني بدا كولي چې دوه الله پاک ته چې الله پاک تا اخري پیغمبر راولېګا ولې راولېګا و ذکر راولېګا چې اخري پیغمبر راشي نو موږ باغ سره ملګری شو او دا مطلب دا باطل او مشرکان او داخلك شه دا مون ختم کو دا دواګانی به کولی یستفتحون علی الذین کفروا یس دا ستګه یستفتحون علی الذین کفروا دوه اخري پیغمبر ټیک ټاک په انتظار منیو کله چې اخري پیغمبر راغی قران دا وی چی دو داسیو پی جنده یعرفونهو کما یعرفون ابناءهم دو دقا سیو پی جنده لگه سنگه سر اخبر بچه پی جنده تو دو پویدل کنه پویدل دا ٹک ٹاک پویدل دا قرآن چی کل راقی دو ٹک ٹاک پویدل یا کچی کم مذہبی خونی خلق کنه دا آغو چی کم دغی آغو ٹک ٹاک لگه دمار سو دیر ویڈیو مائن آغو کتل دی کنه آغو نبی علیہ السلام باقیدا لگه مطبع پیغمبر غنی او داغه قدر سره نو مخ اوس دا بیت دا توهین چې کوم څه کوي هغه نه پوي نه پوه هغه دا غواغان دا لري چې دا خلک اوسم خو پوه دي زه درن نسې دا قران قران فیصله کړدا چې يعرفونه كما يعرفون ابناءهم دا سي الفاظ راغلي دو دقه سي پیندل دي دا کمی خبري چې دو ته پوسونو کول اوس بازي کې دي شي انا پوه جاهل خو زیاد پکې پویدون کیو خلقو خان
ويستفتونك و او ما ومنا او يستفتونك دو تبوسكي تانا دو تبوسكي سؤال كي دتانا في النساء ببارد زنانوكي قل ورتوا پیغمبرت تورتوا تاسو کو مان تپوس کوي خو جواب الله راکي الله الله تعالى يفتيكم تاسو له پو حکم راکي يفتيكم تاسو دي سوال جواب راکي يفتيكم تاسو دي تپوس جواب راکي تاسو دي سوال جواب راکي او يفتيكم تاسو له پو حکم راکي فيه النا پدي باركي يعني دا تاسو کوم سوال کړي دقه باركي ها څنګه راکي وما اوغا یتلا چلستل کی علی گم پتا سمری فل کتابی بدی کتاب کی فل کتابی فل کتابی پہ کتاب کی کتاب نہ مراد دا قران دے دا صورت دی صورت کی جک محکم بیان شو فی یتام النساء فی پ یتام النساء یتیمانانی خزی خزی خنا خو جینکای یتیمانانی جینکای اللہ دیا جینکای لا تؤتونهن جتاس النور كوي هن دي تشاباس ما ها كتبا چ مقرر شوي ده لهن دي ده پارا لهن دي ده پارا وترغبون او استاسو زلقواري استاسو زلقواري دا زم دي پزم پختو سره دا ټکي خلګي دي ترجمه زم پختو سره لګوي زم زلقواري چې دا چل ميو کړ وترغبون از رستاس غواری ان دا تنکحوهن جتا سنکاو کئی هن دوی سرا والمستضعفین آغا کمزوری من الولدان دما شمانونا و ان تقومو او کلک شئی او کلک شئی یا پسر ودری گئی پسر یا والمستضعفین آغا کمزوری من الولدان دبا چونا ما شمانونا وان تقوموا او كلك وكلك شيل اليتامى ده بار دي يتيمانو بالقسط بانصاف سرا عليك يا جني ودري كلك شيل يتيم خبر اوكاي وما تفعلوا وسجتا سو كواي من خير دنيا كينا فان الله بس يقين الله تعالى كان دي به باقي من عليما بوا بيا ورتو اسان سبق ده ويستفتونك او تفوس كيستانا في النساء ببارد زنانو كي قل ورتو الله والله تعالى يفتيكم تاسو لبو حكم راكي يفتيكم بو حكم راكي بو حكم سيدي سؤال جواب سؤال جواب بيا وقدشي يعني يفتيكم مانا ستاسو دي سؤال جواب راكي انو بيا با زمغا بختو سؤال جواب باتنا جورشي او يفتيكم بو حكم راكي فيهن بدي كي وما اوهغا يتلا چلست لکی گی علیکم بتا سمنی فی الكتاب بی کتاب کی فی یتام النساء پبار یتیمانا پبار دو یتیمانانو جنکو اللہ تی حاغ جنکی لا توتون اہلنا چتا سنور کوئی دویتا ما حقا کتبا چ مقرر شوید لہن دویتا پارا و ترغبونا اوستاسو زلقواری ان تنكحوه لا جتا سنكاو كدو سرا بل ما نما سكري وتر غبونا يوم انا ميدا كدو بل ما نما ميم كدي وا وتر غبونا او تاسو ما خارو ينستاسو زل نغواري استاسو زل ان تنكحوه لا دو سر دي نكا كولو خدا دا ما نسي دي استاسو زل غواري ان تنكحوه لا نكا دو سر دي نكا كولو والمستضعفين كمزوري من الولدان دما شمانونا وان تقوموا او كلك شيل اليتامى ده بار دي تيمانانو بالقسط بانصاف سرا وما تفعلوا سجك ويتاس من خير نيكي دنيا كاينه فان الله بس يقين الله تعالى كان دي به باغي من عليما بوا ويستفتونك او تپوس کی استانا في النساء بارد زنانو کی قل ور قل هو زما پیغمبر الله الله تعالى يفتيكم بو حكم را گیتا سوتا فيهن دي بارك وما او ها غيتلا چلستلکیگی علیکم بتا سمن فی یتام النساء فی الكتاب بکتاب کی فی یتام النساء بارد یتیمانانو جنکو اللہ تی حاق جنکی لا تؤتونہن چنور کوئی تاسو دیتا ما
هغه څه کتبا چې مقرر کړی شوی دی لهن دې دپاره وترغبونه او زړه کې ستاسو زړه غواړي ان تنکحوهن چې نکاح وکړي دوی سره والمستضعفین هغه کمزوري من البلدان د ماشومانونه وان تقومو او کلک شی لليتامى د پاره د یتیمانانو بالقسط په انصاف سره وما تفعلوا څه چې کوئ تاسو وایې وما تفعلوا هغه چې کوم څه دي خو څه چې کوئ تاسو داسې نده څه چې کوئ تاسو وما تفعلوا او څه چې کوئ تاسو من خیر د نیکینا فإن الله کان طول بوه فإن الله كان به صبر فإن الله كان به عليما اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول.